عزتمندو دانن زما سکړې د دې آیاتونو ترجمه وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا خاص کر د بچی د پاره د مور په حق کې څه حکم دی د قران عظیم نن خبره د مور او د بچی ترمنځ زندگی د مور چهر حکم منی فرزندان دغسیوی د مور چهر حکم منی فرزندان دغسیوی چی اوپو اونکڑی بچ خودی گلی کال دغسیوی د مور چهر حکم منی فرزندان دغسیوی اویس قرنی دی تابعی صحابی ولی نشو اویس قرنی دی تابعی صحابی ولی نشو او دمور خدمت چی کی واللہ جنت گال دغسیوی چی اوپ انکڑی بچ خودی گولی کال دغسیوی د قبول شوی حج مری ثواب اللہ ورکوی د قبول شوی حج مری ثواب اللہ ورکوی خود مور مخد چی نظری کی چشمال دغسیوی چی اوف انکڑی بچ خودی گونی کال دغسیوی اوفن ولا تنہرہما دمور سر نرمی خبری اوخ وگی خبری دمور سر نرمی خبری اوخ وگی خبری او چکن بچیکلی یو خلی زبان دغسیوی چکن بچیکوی یو خلی زبان دغسیوی چی اوب ان لگڑی بچ خودی گو نیکال دغسیوی جنت کا غواڑی دادمور پلار قدمونو کی دی جنت کا غواڑی دادمور پلار قدمونو کی دی او دمور قدم چی کل بھی سوال حال دغسیوی چی اوپ انکڑی بچ خودی گو نیکال دغسیوی خپل ماشوم والی یادوی احسان دمور سرکڑی خپل ماشوم والی یادوی احسان دمور سرکی آغا بچی گلی صالح دی بچیان دغسیوی چی اوپ انکڑی بچ خودی گو نیکال دغسیوی وقضى ربک پدی باندی قرآن گوادی وقضى ربک پدی باندی قرآن گوادی
او خدمت د مور حکم منل د قرآن دغسی وی چې اوف اونکړي بچی خودیګو نیکان دغسی وی د عاجز وزر مخ کی چې د مور پلار غړوي د عاجز وزر مخ کی چې د مور پلار غړوي او چې مشرب شي په ایمان مسلمان دغسی وی چې اونکړي بچی خودیګو نیکان دغسی وی شاگل اسرار چی تشریح کری د قرآن او حدیث شاگل اسرار چی تشریح کری د قرآن او حدیث او پدی خبر شا مقلد د حسان دغسی وی چې اوب اونکړي بچی خودیګو نیکان دغسی وی او د مور چې هر حکم منی پر زندان دغسی وی چې اوب اونکړي بچی خودیګو نیکان دغسی وی